د لګکیو سره تعلق لرونکي سایما امانت د خزو او لګکیو د حقوقو لپاره کار کوي. سایما په روانو بلدیاتي ټول ټاکنو کې بغیر د سم مقابلې د خزو په خصوصي چوکې ټاکل شوې ده. دا وایي د سوچ سره یې په ټول ټاکنو کې برخه اخستې ده چې د خزو نمائندګي وکړي او د لګکیو سره سره د خزو د آئینی حقوقو تحفظ هم وکړي. دا ما ډېر زیات کمی محسوس کوم چې لګکیو پکار دے چې زنانو یو ریپرزنٹیټیو راشي کو هغه د ماینورټیز د طرف یا د ماجورټیز د طرف زکه چې زموږ څومره زنانه راغلي دي عام همخ چې هغه رام شینو هغه لکه نو آهي کې هغه غریب आवाज پټ شي ډور ټو ډور موږ زو زنانو سره ویزټس کو او دای مسلې مسائل موږ او قتل نو دا ما ډېر زیات محسوس کو چې لکه یو زنانه داسې هم پکړ دی چې د دې आवाज جوړ شي. په خیبر پښتونخوا کې روانه میاشت د دسمبر په 19 نیټه بلدیاتي ټول ټاکنی کیږي. د الیکشن کمیشن د وینا مطابق په لومبه مرحله کې په ټوله صوبه کې د خزو د 2300 نه زیات چوکو د پاره د 3000 نه زیاتې کاندیدانې په دې کې برخه اخلي، خو په صوبه کې د لګکیو په چوکو باندې برخه اخستونکو تعداد ډیر کم دی. سیړنی وایي په مردان ضلع کې د نورو خصوصي چوکو په سیر د لګکیو د پاره هم 231 چوکې مختص کړی شوې دي، خو په مردان ښار کې د لګکیو سره تعلق لرونکي په 15 کاندیدانو کې اته کاندیدان بغیر د مقابلې منتخب شوی دی. د صوبې په نورو خارونو پیښور، بونیر، خیبر او هنګو کې هم د سیکرور ولې سره تعلق لرونکي د لسونه زیات کاندیدان بلا مقابله منتخب شوی دی. په مردان ضلع کې امانت مسجد عیسایرور ولې سره تعلق لري. دی وایي د بجلیګر د نایبر هوټ کونسل د چوکې د لپاره آزاد امیدوار دی. امانت مسجد وایي مسلمانانو ورته باور ورکړی دی چې د لګکیو په خصوصي چوکې ورته کامیابی ترلاسه شي. ما د خلکو سره یو ډیره زړه رشته ده. زما خپل چم گاون چې کم دی، زما تقریبا سان ایریا چې ده، نو ټولو سره زما ډیره یو مضبوطه رشته ده. دوش کاله ما د دې خدمت کړی دی او بیلوس خدمت مې کړی دی. نو ان شاء الله زه د الله پاک د کوره ډیر توقع لرم چې ما زه او زما سانه ټیم چې دی نو دا به خدای پاک دی له بری ورکي. په مردان خار کې د خزو او لګکیو د حقونو د پاره کارکونکي غیر دولتي ادارې صاحبان مشر عارف خان وایي دا دل په صوبه کې د خزو کاندیدانو تعداد حوصله افزا دی. دی وایي د مدني ټولنې لخوا اوس په خلکو کې پوهه راغلی ده او د خپلو حقونو د ترلاسه کولو د پاره خزې هم پاله شوې دي. عارف خان وایي په صوبه کې د خارونو دننه د لګکیو نمائندګي په نظر راځي، خو په کلیوالو سیمو کې د دوی د پاره جوړې مخصوصو چوکو کو باندې د دوی تعداد د نش برابر دی. دوی وایي دا د سیاسي ګوندونو ذمہواری ده چې دې ته پام وکړي. خپل پټه په دې سوچ نه کوي چې زه د خپل وینګ کې په هر یونین کونسل کې ځکه چې ما سره کم سے کم اقلیت ای اته د هر طبقې نه کاغه هندو برادری دي، کاغه د سټیک مو سټیک دي، کاغه کریسچن برادری دي، دا دي نمائندګي ای نو هغه سټونه به خالی نه زی الیکشن کی حصہ غشتل او نور داخل حالی دلی چکم دی آغا محدود تھی. پر آروانو بلدیاتی ٹول ٹاکنو کی دا الیکشن کمیشن لخوا دا تحصیل دا چیئرمین نا علاوہ دا یونین کونسلونو پا بنیاد وہ چوکے جوڑی کری شوی دی چی پکی سلور خصوصی دا خزو زوانانو لگکیو او کسان دا پارا مخصوص کری شوی دی. ریاض حسین، وائس اپ امریکہ، ڈیوا، مردان.